واه نشوف نوع ده ساعد الأكس ونخير شو اللي كنا يورن يو زنجر و جرى راغلا واه ساكران تجموتي او اشتلا دغم شالو دغم يرو جرى راغلا واه جلتانو مليوني زرد دي واكا واه جلتانو مليوني زرد جلتانو مليوني زرد كي دي واكا خدا سادو اشتاكي رو جرى راغلا واه واه زبا چاك الوزير سرمالو زبا چاك الوزير سرمالو خو قسمت مي خوارتا كي رو جرى راغلا مهرباني دغون از خیر ژوندی لره جواد جانه جواد ډیر ښایسته شعر و ذوق احساس او مینه عاطفه دې د ستایلو ده ګرانه خپل ذوق ته دې همدغه شان پرمختګ وکړه ستاسې په څیر ځوانان ډیر کم پیدا کیږي په ټولنه کې نو پښتانه ځوانان باید دا ستاسې په څیر وي ستاسې د ضمیر ستاسې د احساس په څیر احساس ولري ډیره مننه کوو ګرانه چې اړیکه دې ونیوله ښه ژوند درته غواړو سر لوړی اوسي اباد اوسي محترم کرای سرخ یو هیله لپارم مهربانی پستر گوی منو کتا ما تا یو نظیم شیر را تورانی که دیر خو خوشحال سم سر کم شیر دو تورانی که منو بس بس لکه داما جرت وای چیزی و داشکی دو پکشی کی خا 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 صحیح شو بس من دس شیر بدر تو وایم گرانه صحیح ده مننه مننه شش په ولرې ډېره مننه په مخه دې زړې ګلونه خش په ولرې سلوړې ژوند ولرې د خدای په مان خدای مل جواد جانو چې اړیکه نیولې وه او موږ ته رښتیا هم د زما هغه ځوانانو ته چې پښتني ځوانان دي چې هغه له بده مرغه چې موږ د پامه غورځولی خو باید دا له پامه ونه غورځول شي چې پښتني ټولنه دغه شان ظلمکي لري سلام علیکم وعلیکم سلام فرحت لوزی صاحب جوړې پخیر دی خدای دې غم مه راښیه وروره زه روغ جوړ یم زه په خیر یم ستا روغتیا ستا خیر راته مهم دی ډېره مننه چې اړیکه دې ونیوله غږ دې بدل شوی و څمکنی صاحب بیا هم درته هرکلی کوو نن داسې په بل ډول راغلی خپرونې ته نو کله خوشحال یې کله خفا کله ستړی کله روغ خدای دې راته مه خفه کوه څمکنی صاحب مننه ژوندی دی مهرباني وکړئ شعر به دې واورو لږ لږ در پټ کړه د لیمو بخښنه غواړم بلوځای صاحب مهرباني مهرباني لږ لږ در پټ کړه د لمبو د لپټو په لمن پتنګان تل کوي خوبونه د دېوو په لمن ډېر په زړه پورې دماغ زله پوینه خوله شوی خون خوار آشنا خو دی کله و سرخی دی انن گو پلمن پتگی زله می کوثری سرگی رو روا پتگی زله می کوثری سرگی رو روا بس دی تا هونا لگو ما دی تو گو پلمن واہ راوڑا لی موتا دی کگو بڑو پچکو دیدان راوڑا لی موتا دی کگو بڑو پچکو دیدان پتری لگی گی تل دی ماتو کچکلو پل امان توتی توتی ظلم ایراتون کراچی اوا خونچا شی توتی توتی ظلم ایراتون کراچی اوا خونچا شی چی در نپری نوزی تا
تړی د کمڅو په لمن. ډېره مننه څمکنی صاحب، په زړه پورې ذوق، په زړه پورې انتخاب، ډېره مننه. بیا هم درنه کوو، ذوق یې د ستایلو دی، او په همدې هیله چې نورې خپرونې راسره هم وڅاري. په کومه ورځ چې ستا ګلاب ما ته راورسېده، جواد جان ته ډالۍ ده، په همدې هیله چې واوري. په کومه ورځ چې ستا ګلاب ما ته راورسېده، د زندګۍ واړه حساب ما ته راورسېده. ګرانې پرېږده یې بهانې درسره نه نیسي، ګرانې پرېږده یې بهانې درسره نه نیسي. پیکه پیکه شو انتخاب ما ته راورسېده. ما یې د شګو په وجود کې ښکلولې شونډې، ما یې د شګو په وجود کې ښکلولې شونډې. تندې اخیستې او رباب ما ته راورسېده. هغه د پیغلو الهامي کیسې مې ولوستلې، هغه د پیغلو الهامي کیسې مې ولوستلې. طالبه ستا هغه کتاب ما ته راورسېده. په همدې هیله چې قبول کړی وي. بله اړیکه راسره ده. سلام علیکم. وعلیکم السلام. ګلاب ستړی مشي؟ خیر اوسې؟ جوړې کراري ده په خیر. ډېره مننه، زه روغ رمټ یم. ستا روغتیا زما ارمان دی. څوک له کوم ځای نه؟ ځان خبرې کوم، د لوګر ولایت. څوک خبرې کوي؟ غورځنګ. غورځنګ؟ بله. غورځنګه، رب دې په غورځنګونو لره خدای دې بې غورځنګه مکه. ډېره مننه چې اړیکه دې ونیوله. ګلاب ته دې راوړي دې خپرونې ته. په خیر اوسې؟ وخت دې شر دا به د اورېدونکو لپاره ډالۍ کړم. مهرباني. په خیر راغلې بختور اختره، کندهار پکتیا لوګر اختره. ډېر ښه، ډېر په زړه پورې. بیا ووایم دا ګلابه. په خیر راغلې بختور اختره، په کندهار پکتیا لوګر اختره. ته د دوه زړونو د وصال زانګو یې، مین یو ځای کړه پر ګودر اختره. او په یتیمانو خوشحالي خپره کړه، لاس یې راوکاږه پر سر اختره. او پښتون ته ناسته کله خوند ورکوي، پښتون ته ناسته کله خوند ورکوي. ډول چې درزیږي لر او بر اختره. په دنګ څادر خالي خولۍ مې لري، په تن څادر غورځنګ څادر غورځنګ څادر خالي خولۍ مې لري. تیار یې نشته پر نظر اختره. غورځنګ خدای دې نه کړي داسې چې تر دې راته راورسېږي. خدای دې راته د صحت په جامو کې پټ لره. غورځنګ در ته وایي چې د لوګر د کوم ځای نه دې اړیکه نیولې ده؟ محمد هغې ولسوالۍ نه. محمد هغې ولسوالۍ کې دې خدای راته خوشحاله لره. ډېره مننه زما د زړګي سرې د هر ځای چې وي. خدای دې ژوندی لره، سر لوړې اوسې. بې مینې مشي ګلابه، په مخه ری زیړې ګلونه خشپه درته غواړو. د خدای په امان. غورځنګو د لوګر ښایسته ولایت نه، د لوګر نوم چې راته واخلې رښتیا هم د غورځنګونو وطن دی، نو په ما ډېر ښه لګېږي. بله اړیکه ده. ټول هیواد زموږ زړه دی، خو یو نیم پکې بیا نو. سلام علیکم. وعلیکم السلام. وایي په ښکلو شونډو کې دلبر وخاندې. وا په ښکلو شونډو کې دلبر وخاندې، سپرلی مسکی شي، مازیګر وخاندې. بلې السلام علیکم. د بخښنې په غوښتلو سره دوم ځل بیا نادین یم. هیله لرم چې راته جوړ به. خدای دې راته مه خرابوه نادیم صاحب. زه به درته همدې باید په مقابل کې وایم چې کله چې هر خوا ته نظر واړوي، سم لکه خومان د کوثر واړوي. دا د کړس خندا لکه د تورې خراب، ما او زما زه به په شر واړوي. وا وا
خدای دې غمره کوه آباد وسي او ژوندی وسي تل راته او اس نو راسره یو څلوریزه ده په خاصه توګه جواد ته او تا ته چې ډالۍ وي مهرباني وکړه. وایي ما ته چې رکي پیغام د یار په خوله کښې واړوي. ما ته چې رکیب پیغام د یار په خوله کښې واړوي څومره پخوانۍ ژبه لکه مار په خوله کښې واړوي. وایي زه وایم زما د زړه دښمنه به پرې وګنډي. زه وایم زما د زړه دښمنه به پرې وګنډي پېغله چې وسپام ته لکه کار په خوله کښې واړوي. ما ته چې رکیب پیغام د یار په خوله کښې واړوي څومره پخوانۍ ژبه لکه مار په خوله کښې واړوي. د خدای په مان ته رارسه. ډېره مننه نادر صاحب. وګورئ کمال وکړي شعر ووایي او بیا په چټکۍ رانه ورک شي. خدای دې مه ورکوه نادر صاحب لکه د سپوږمۍ د د پړق غوندې لکه د برېښنا د پړق غوندې رانه ورکېږي. خو په هر صورت دمې وخت هم دی خو اړیکه به راپورته کړم او وروسته به بیا. السلام علیکم. ستړی مه شي ادبي دیرې ته زه ښه یم. مننه وروره. بس زما د دا لاوله وار ده چې تلیفون کوم. ښه فشار نو خامخا خیر دی. پروا نه کوي ګلابه حوصله مه بایله. موږ خو هم دا ستاسې په څېر انسانان یو ستاسې په څېر خلک یو او هڅه مو دا ده چې خلکو ته مینې ورکړو د خلکو زړونه سره یو ځای کړو. بیل شوې فاصلې هغه فاصلې چې زمونږ او د خلکو پښتنو ترمنځ دي هغه را لنډې کړو. نو په همدې هیله چې راسره وصل شي د تل دپاره ګلابه څوک دغه نوم دې هم راته واخله. محمد اکبر له کندهار څخه. محمد اکبر له کندهار بیا هم درته هرکلی کوم. د ښکلي کندهار دې رب ښه راوله. زما سره یو شعر و دی د هغه رحمتالله در صاحب. مهرباني مهرباني په مینه یې اورو. بس وایي چې یه د ښکلو مینې ظاهرېږمه درد مې ښه په زړه کښې اوښکه کېږمه. وا او دا له څه په څنګه وایي چې دا له پښتو ده چې تا هېر کړمه داسې پښتو وکړه را یادېږمه. وا اړیکه دې راسره پرې شوه محمد اکبره له بده مرغه. نو درنو لیدونکو د دمې وخت یوې لنډې دمې ته به لاړ شو. له دمې وروسته بېرته راګرځو موږ له موږ سره پاتې شئ. ولې کړئ دا پښتو تلویزیون په پښتو ادبي دیره کې ګډون وکړئ. خپل ادب او خپل هنر وځلوئ. پښتو ادبي دیرې ته ټلیفون وکړئ له نورو څخه واورئ او نورو ته یې واوروئ. که غواړئ برېښنالیک راولېږئ نو د برېښنالیک پته ده ادبي دیره اډ پښتو ټي وي ټکی ټي وي. او همدارنګه کولی شئ په فیسبوک خپل اندونه له موږ سره شریک کړئ. د فیسبوک پته ده www.facebook.com/pashto-tv-adabi-dira. که غواړئ چې په خپرونه کې د سکایپ له لارې برخه واخلئ نو یوه ورځ مخکې به د خپرونې د چلوونکي سره اړیکه ونیسئ. په ټاکلي وخت به مو خپرونې ته پرېږدي. د سکایپ پته ده pashto-tv-adabi-dira. که غواړئ د خپرونې څخه وړاندې یا د خپرونې په وخت د ټویټر په پاڼه خپل اندونه راولېږئ د ټویټر پته ده www.twitter.com/pashto-tv-adabi-dira. که غواړئ چې د پښتو ادبي دیرې تېرې خپرونې د یوټیوب له لارې وګورئ د یوټیوب پته ده www.youtube.com/pashto-tv-adabi-dira. پښتو ادبي دیره هر شپه له یولسو تر دولسو بجو په ژوندۍ بڼه لیدلی شئ او تکرار یې هره ورځ له یولسو تر دولسو بجو له پښتو تلویزیون څخه مه هېروئ. زموږ په لاره باندې نشته د خطر له سره. زموږ په لاره باندې نشته د